سنگارو کی شوی ستا دا خوشالے شاڑ پروت دے نن ستا دا جہاں خودے دے خبر دے داستا امن کی لرے تا حیاء سشی زونه بیخی نه بدلیگی او حالا تو وقت ضرور بدلیگی مضبوط و بہادر انسان آگے ہو دے چھ پار کسم حالات کی خپل سوچ بدلنے کی دا وقت گزار دا انسان سوچ بدلی او دا وقت گزارونو سر تاسو پرشتو گزارونو شورو کرل گور شان خبر صرف دادا چھ دا فارد پر رضا خوشحالی کی زما خوشحالی دا او فارد دا حیا پوا دا خوشحال نہ دے او کپ دے حالاتو کی دا حیا طلاق شنو نو فارد لا علاوہ قصوروار امتا گنی او دے حالاتو کی آغا ار قسم قدم اچتو لیشی ستا ہوم حیا ڈے رکھو خوا او تروس دل آغا دا زڑن نہ دو تے چی حیا سنگ یوازی شی نو تو دا آغی لا سنی سا او پدے خبر اب مونگا دا اول نفارد خبر کو داتا سنگا خبری کی؟ کار خدا سی ہو چی دا حیاء دا خوشحالے دا پار دا حیاء دا کور آبادولو دا پار تا ٹولی کشتے سو زولے وی سما خبر آورا ام دا موقع دا چی تفارد لالر دا احساس ور کی چی دا آغا دا بابر او دا حیاء پا وادبان اعتراض غلط فیصلہ وا فارد خوبا پا یو طریقم خپل زان تا غلط او نا وی ام دا غستا امتحان دے چی تا دا آغا سوچ بدل کی قدرت ستا دا کور خوشحالے دا حیاء دا کور دا خوشحالو سر اتڑ لی پلیز پوئی ایشا پا دیشارا نیکی پسی نلہو کی گی ستاسو دا تسلی یو دو خبری دا چا دا سفر سخت تلاری آسانولی شی چالا دا جن دا پارا حوصله ورکولی شی دا سوچوکا چی دا حیا پا کور آباد اولو بستا کور آباد وی گینی برباد اولو والا همیشه دا برباد اخکار شی تا ٹینشن مخلا هر سب ٹیک شی هلو ما تاله یو خوش خبری در کولا بابر دا واده دا پار رزامن شو ریلی بابر ما سر واده کولو لتیار شو ما تا پتا وا یو نا یو رز با بابر ضرور رزا کی گی بس نن سبا کی در روانیم بابر سر استارشتی غختولا ریجا اس تا دا غٹی کورنه دا انگور جوڑی دو تیاری کوا اس پا دنیا او گوری چه زخ پل انگور لسم ریزت ورکوم او پا کم شان بیراو دو اللہ حافظ دا تاسو سویل ما ماغ ہوئی چه کم تاواو ری دا دا بابر و دا ریجا واده کی گی خو دا گوی دانو واده سنگا که دیشی چه سنگا ستا ہون تا که دا جینه دا بابر سر واده کی دیشی نو دا ریجا ولی نا تاسو دوان دا یوی روپے دو مخایے او اسی مغا پریوتی جنیز صرف ستا دا وجر آولم که ریجا وی او که حیا تاسو دوان زد خپل پیزار سری نا برابرو خو ماجبین انتی خبر او رو جنی ریجا زد صرف ستا دا وستو دا پار راولم او ما دا داسی که دون سوکم نشی منی گولی ماجبینم نا حیات دوم را خس کرگا نیمی لوشوا او دیر زیادت خو خواخی هم زکا خووی چه دا لاپا در کی کمی نیشتا او زماخو کسمت خراب ته حیات سا پیڑی نپسند دوم را غط محل مرمن اشوا تا دا غینا پا زر چند خیمز نا با برا غیسر امینا نکی خود آرش پا زر باندی تا ننم راج که تش امینا خو لکتا سا راب پشاندی سبا کم پداسی امینا پیسا هر سوی امدک حقیقت ته خفا کر اوڑ پتی خاون دا کنگال سپیر مینی کولو وارا خاون نا دیر خی چه خاون خپل نکی کنا نو دا سرو غرونا هم دا خورو پشانی پتنشی تاسو پکو ما دنیا کیو سی ماما
کله خو پریکټیکلی هم سوچ کوا، دا د خاون پرسته دور نه دی. ته نه شکرې کې لورې، رشتہ سره څومره مینه کوي، هغه زاله هم د روایتي خوښیانو په شان نه ده. د یوې ښې خواښې څه فایده کیدی شي؟ د هغې غریبې خو ځان لخپې په قبر کې ځوړندې دي. ته نه پوهېږې مزنا، د محل نه بهترې جونګړې وي، کم از کم د مینې دوه درې خبرې خو پکې وي کنه. اوله د مینې دوه خواږه کنګال او سپیره ټکي زموږ محرومیا به ختمې کړي. مادیت پرستی دوکه ده، چې څوک د رشتو قدر نه کوي نو هغه د مینې جوړې شوې رشتې هم وبیلي. اوس تاسو ځان له په ماغو کې یو خبره کینولې ده، هغه زه نشم ختمولې. د همیشه پشان خکلی خزا ټیکسی راولم. ټیکسی سلا ظاهره د کور د پاره، دلته خو د انکل گاڑی ڈراپ کړو، ظاهره د اوس په ټیکسی کې زو. مام پلیز ډیډی نه ته پوسو کې چې کله برازي اغه ته وې زر راشه ولې کو اغه رانه غو داغه نور په رکشي او په ټیکسی انو کې تندګو نه خوري. پتنشي تاسو په کومه دنیا کې اوسې ماما؟ کله خو پریکټیکلی هم سوچ کوا، دا خاون پرسته دور نه دی. آریش ستا دا مخ داسې وران ولی دی، سوچو داسې مایوس او پریشانه ولی ښکاری؟ هیڅ نه، ما ته مخ راواړه ووایا چې ایسم نه. تر ته مې ووایه مور هیڅ نه. ستا خواښې راغلی ده، ملو شوې ورسره؟ نه. هغې سره ملو نه شوې؟ بیا څه شوي؟ هیڅ نه دي شوي مورې. آخر ولې ولې کیدا خلک ما سره داسې؟ کده رجا واده هم بابر سره کولو نو ما سره د واده په نوم ټوکې کولو څه ضرورت و؟ رجا هم داسې کول شي، ملګرتیا به په دشمنی کې بدله شي، دا سوچ خو ما کلم نو کړې. فرحان پلیز اول تر فایل کمپلیټ کا، اول به زه چیک کوم، هغه نه پسې بیا ایمیل کا. هلو هلو، زه یو کار پسې ځم، گاڑی او ڈرائیور پکار دی راته. لک ہولڈ کا پلیز، تاسو لار شي ٹھیک تا کمپلیٹ کے، تھینک یو. ہایا خیر خودے چرتا جی تو او بالکل خیر دے، زبا وزر واپس راشما. ہایا بچی کسد پریشانے خبرینو زبا کور تا درشم. نہ ماما دی تہی ضرورت نشتا دے. ہایا تا ما تا ماما ویل؟ جی ماما. تاسو زما مور نہ خو کما نہ یی، تاسو زما مور ہو نہ یی او دا خبر تاسو ثابت کڑا. خیر مال رجا کرت للو. گور ہایا زتارت لونا نہ منے کوما، خو پلیز د ځان خیال ساته. خپل خیال دی را سره زکه زما. ته د کور میرمنې، گاڑی او ډرایور دواړه کور موجود دي. چرتم چتلل غواړي ډرایور ته وای هغه بلی بوزي، بس زر رازا او ما سره رابطه ساته. ٹھیک ته ماما. نو دا دې ستا اصلي مخ، دولت ته په مینه اهمیت ورکې. مزنا ستا سوچ دومره نیگیټیو کېدی شي،
ما خو کله سوچ هم نه وکړې. اله یار، تا خو بیګا د شپې ډیوټی هم کړې وه، داسې وختي څنګه راغلې؟ آر یو اوکې؟ بس یار، کور والا په کور کې نه و او د رس زما موډ نه و. د ملا منډه کنه تر جمعاته ای. زه ټیک ته، ټیک کیر. رجا چرته روانه ای لوري؟ او ډیره خوشاله ښکاری. خوشاله خو زه ډیره یم، ما ته زما منزل ډیر نږدې ښکاری. بس دې مارکیټه پورې ورځم. صحیح شو، لږه زر راځه چې بابا دې راشي، نو بیا ستا ته پوس کوي. زر راځم. داسې راته څه ګورې؟ په کتو مې حیرانه شوې. داسې خو څه خبره نه ده، ته څه ګورې؟ ستا همت. ما کې څومره همت دی حیا؟ د دې نه خو ته ښه خبرې. هم ستا همت ستایلو له خو راغلې ما. اوس ګوره کنه، ما سره په دشمنۍ پاللو پاللو دې ځان سره دشمنی شروع کړه. چې کله دوست دوست پاتې نشي، نو دشمنی اخري لار پاتې شي. تا ته یاد دی هغه نجومی چې ویلی وو موږ دواړه به د یو کور انګوریانې جوړیږو؟ او تا د هغه نجومی په خبره ایمان راوړو؟ ما باندې طنز مه کوه، زه د همیش نه تا سره مخلص وم. تا زما په مینه ډاکه اچولې ده. خیر، که ته دلته ما له لیکچر راکولو له راغلې که نه، نو خپل وخت مه ضایع کوه. زه تا ته صرف دا ویلو له راغلې ما چې په کمې کندې کې زه غورځولې شوې ما. خدای د پاره ته په هغې کې ځان مه غورځوه. کم ته چې ته کنده وې کنه، هغه زما منزل دی حیا. تا ته اندازه نشته چې دا ټول عذاب زه ستا د ملګرتیا د وجه تېروم. او پلیز حیا. رجا، تا ته داسې لګي چې زه نن هغه کور بچ کولو له راغلې ما چېرته چې زما هیڅ حیثیت نشته. که ته دا سوچ کې، نو ته په غلطه یې. زه دلته ستا د ملګرتیا پټ پاللو ستا ژوند بچکولو له راغلې ما. رجا، کوم خوب چې تا کتلی و د هغې تعبیر زه زخمی کړم. ته ویل څه غواړې؟ زه تا ته صرف دا ویل غواړم چې د کوم منزل خبره تکې، هلته بغیر د ازغو سم نشته. د بابر نیا تا زما خلاف استعمالې، د هغې مقصد پوره کېدو سره به تا د ټیشو پیپر غونې لړکي. اوس داسې څه ګورې راته؟ زما د زخمونو ویلو کوشش کې. هغه دردونه چې کم تا ماته د خولو دپاره زغملې دي، زه په اخري ځل خپلې ملګرې ته ګورم. ځکه چې دې نه پس موږ ملاویږو که نه، نو زموږ رشته به بدله شوې وي. امی، نن آرش ډیر ناوخته نه کو، زما فون هم نه اوچته ای. نه، هغه خو نوې ډیوټي ختمه کړې ده او راغلی و همیشه په شان دی. راغلی و کله؟ ما سره خو نه دی ملاو شوی. ښه، ما خو هغه ته دام ویلی چې ستا خواښې راغلې ده، خو هغه ملوم نه شو. د کسې لاړو؟ ستاسو سره څه خبرې شوې دي؟ نه، خپه شان دی و، لکه چې ټولو نه خپي. کور ته رالو، ملاوم نه شو، واپس لاړو. سهر له د آفیس نه لږ په وخت راشه. ولې نیابې خیر خو دی که نه؟ د سبا ورځ ډېره سپیشل ده، سهر له به ریچا که رزو ستا په رشته پسې. حیا ته خو دا معلومه ده که نه چې زه دویم واده کوم؟ د ریجا په نوم د نشې ګولۍ خو ما دې له روزانه ورکولې. په تابوت کې به اخیرنی میخ سهر لټکوم. زم بس هم دغه غواړم چې حیا دې هر وخت ډسټرب وي. فکر مه کوه،
د دې کور دیوالونه به زه په هغې دومره تنګ کړم چې هغه به سا نه شي اغستې. رضا سره خبره کوم، د سبا پروګرام به سیټ کړو. دا موبایل لګرا. هلو، زه د بابر نیا خبرې کوم. جی وای. سهر له زو بابر ستاسو کری دریجه رشتي پسې درزو. سو زما خاون سره مشوره وکم، بیا به تاسو ته ویم. ریجه زما ډیره خوښه ده، بس زیات په سوچونو کې خپل وخت مزه یې کوه. ریجا ستاسو خوښه ده، خو د دې دا مطلب کلم نه دی چې موږ د بغیر سوچه فکره دا رشته قبول کړو. ټیک شو، تاسو راشئ کی بنو خبره به پیو کو. فهیم، دا د هغه بابر د نیا فون و. هغه اصل کې بابر سره زمونږ کور ته راتلو غواړي د ریجا د رشتې دپاره. ښکاري د بابر په کور کې څه نوي سازشونه روان دي. ګوره، موږ سره د راتلو والا د اشارول حق شته، تا هغوی منې کا. تاسو څه ګڼئ؟ ما هغوی منې کولی نه شو. فهیم، تا ته اندازه خو ده که نه چې ستا لور څومره خود سره ده؟ د دې څه مطلب دی چې موږ بالکل بې وسه مور پلار یو چې زموږ د خوښې زموږ د فیصلې هېڅ اهمیت نشته؟ په خبره د پوهېدو کوشش وکړه. د بابر نیا حیا نه اکسپټ کوي. هغه ریجا خپله انګور جوړوي او زموږ لور هم د هغې انګور جوړېدو غواړي، ځکه به اوس موږ د صبر او د عقل نه کار اخلو. نن ته راځې که نه؟ پاپا نه زما رشتې غوښتو دپاره. زما خو یقین نه راځي چې نن ورځ به زه څنګه یادګاره جوړه کړم. د ریجو د بابر واده به په هر حال کې کیږي. من کې لري ته حیا.